السلام علیکم مرګرو، څنګه چل دی؟ خیر دی، امید دره به چخه به تاسو کتی شئ. د چرګانو ځای دی، دا خوا ته جدا پارټیشن دی نهی کې، دا ما دغه پاره جوړ کړو پیزنټانو لپاره. یو دغه نر دی دا پیزن، دې سره دوه مادیانې دي او دا نور پکې ما سره چرګانو ځای نو د بچو دی کې څه سیل دی او څه پکې دغه شانتې دیسي دی. دغه مادی ده ریډنیک پیزن، هغه ځان چې ګرۍ ګوټ کې ولاړه تاسو ته به ښکاري. اوس دا ورسره بله مادی ده وایټ پیزن، تختې لاندې ننوته، اوس دې ټایم کې نه ښکاري. اصل کې خبره ده چې ما دا ویډیو دې پاره کوله، ما یې دې کې ما سره چرګې ته مېږې یخوي اسټرولوب او یو سوم ورسره د کورانو دیسي چرګان یخوي. هغه کې اکثریت هغه چې دی هغه څه شوي دي، او دوه اسټرولوب بچي، تقریبا درې اسټرولوب بچي، او یو تمال شوي و هم وغورځو، او یو کورانی دیسي دا پکې دیسي دی. او دغه دوه چې د اسټرولوب دي، ګرمي انتهایی زیاده ده، تاسو ته پته وي په مردان او پېښور علاقو باندې دي ته نورې هغې دادي پرتی دي دا ما وکتې نه دا څه دي. اوس تاسو موږ سره اوسئ، د دې لپاره به د ځای بندوبست کوو انشاءالله. نو تا هغه به دا به هغه ځای ته بوزو. فلحال زه ځان سره دا بچی چې دا رالم دا به دې ځای نه بار کړم، ځکه چې دا ځای دي د اوسېدو لپاره صحیح نه دی. دلته کې دا نور دیسي لکه مطلب کورني چرګان ډېر دي، او دغه شانتې نو دې خرابې دي مړه کوي. ملګرو دا کتې شي، ما دا دغه راغشتې دي او دا مې رابر کړې، چونکې ځان ته مې دروازه خپله کړله، اوله څوک راسره شتې نه، موبایل مې خپلې نیولې دی. دا دې دی کې مې بل کې چې دا ما وړو چرګوټو دپاره ساتلې دی کې دا یوه چرګه دې سره دا یو بچی دی. انشاءالله دا به دې دی کې بنده وه، او لومبی د هغې نه مخکې دا دی چې موږ ورته دا ځای لګونته کې راسه پاک مرګ را تاسو کدی شئ چې ما ورته دا ځای ښکلې را صفا کړو. او اوس دې کې جم دې چونه هغه روړم، هغه پکې اچوم چې دې کې جراثیم ختم شي، او لږ سات په پکې بیا انشاءالله دا چرګوټي ور پرېږدو. راځئ دې خواته هغه ځای ما یاد کړو. را یاد مې شي چې دې کې ما سره ټایګر پاوډر پراته دي. انشاءالله ټایګر پاوډر چې دا به ورته دا به ورشو، دا جراثیم ختمی بیا واپس د هغې نه چې دي موږ په دې کې چرګان ور پرېږدو. مرګرو دا تاسو وینې چې ټایګر پاوډر ما زه ورچو، ما دا دې لپاره چې دې کې څه جراثیم وي چې هغه ختم شي. تاسولی زما دې ځای کې ټایګر پاوډر ور واچول، دې سره به انشاءالله دې دی نه جراثیم ټول په ټول ختم شي. اوس زه دا چرګه دا چې دې کم دې راټینګو ما دا چرګوټي دا دې کې ور پرېږدم. مرګر تاسو وینې یا بچی او چرګ ما دی کې ور پرې هودل، او دروازه مې ورپسې بند کړه. دې شي چې ما دی له لومبه فوراک د ګوړې شربت وروړو، دا د دې لپاره چې د دې په هیټه کې سر جراثیمی چې دا اوس کې نه انشاءالله دې دې سره کولمې را صفا شي. او په جمعه کې دې لپاره موږ د چینې شربت ورکو، دا اوس ګرمي ده. دا دې تاسو وینې دا واړه واړه بچی دي، او بیا دي ګرمي شروع کړې ده، خولې وازې کړې. او په اوړي کې چې دي اوړي کې موږ دیله د ګوړې شربت ورکړو، دا یخي او دې سره دې معده صفا شي. مرغه دی ماشاء الله رالو مور رالو دا شربت څښي.
ان شاء الله اوس ورته بچی مړه نږدې شي دی به هم تي اوسکي چونکې واړه دي نه پوهېږي لا او خوراک ځای نه پېژني دادي زه اوس خوراک ته را نږدې کوم دې پلیټ کې کېنم زیا دغه لګوسکي